بسم الله الرحمن الرحیم یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې زموږ تحصیل دانش د یو نوي ویډیو کلیپ سره د زیرمو یا ذخایرو محاسبه کې د لیجرونو جوړول ول یا د دوی د زیرمو ثبتول په کوم اصول باندې و پر پیچول میتود کې یعنی متناوب میتود کې راغلی یم. مخکې مې تاسو ته د په متناوب میتود کې ژورنال هم جوړ کړ ستاسو وکتل ژورنال کې اس معاملې څنګه ثبتېدلې دوی اغیزې څنګه وي تاثیرات په کوم حساباتو باندې ول ټول مې تاسو ته وړاندې کړل وضاحت سره بیا په څنګ کې دي دوی لپاره ځانګړي حسابونه سي ورته وایي یعنې لیجرونه سي دي دا څنګه جوړېدل هغه مې درته جوړ کړل او د هغو بیلانسونه راویستل. اوس راځو تر څو موږ دا معلومه کړو د ګټه او تاوان وروسته له ځانګړي حسابونو نه یو بل حساب موږ لرو په نوم راپور ده په نوم د بیلانس ازمایښتي. تاسو به په افتتاحیه محاسبه کې دا ویلي وي بیلانس ازمایښتي په حقیقت کې دې ازمایښ کوي چې تر ژورنال نه نیولې تر اوسه پورې کوم کارونه معاملې چې موږ ثبت کړي دي آیا درست دي که اشتباه دي. ازمایښتي بیلانس د دې کاروالی او دې نادرستي یا تخطیان یا اشتباهات موږ ته راښیي. که چیرته فرض مثال په ازمایښتي بیلانس کې ډیبیټ او کریډیټ سره مساوي نه سي نو په دې معنا سي یا په ژورنال کې کومه اشتباه راغلې ده. ډیری اوقات داسې کیږي چې ژورنال کې بعضې معاملې ډیبیټ سوي کریډیټ سوي نه وي یا دو طرفه ډیبیټ سوي وي کریډیټ سوي نه وي یا دو طرفه کریډیټ سوي ډیبیټ سوي نه وي سره همدارنګه نور مشکلات هم په معاملاتو کې راځي چې د هغو لپاره ځانګړې لارې دي ستاسو به په مالي محاسبه کې په افتتاحیه کې کتلې وي. زه اوس راځم تاسو ته بیلانس ازمایښتي جوړوم سي بیلانس ازمایښتي آیا صحیح راوځي که نه راوځي تر اوسه پورې چې موږ هغه څومره معاملې لیجر ته رسولې دوی توازن راایستلی آیا درست ده که اشتباه او تر کومه حده پورې درستوالی لري یا نه لري. اول به زه تاسو ته بیلانس ازمایښتي جوړ کړم د هغه جوړښت ته په دې کې بالعموم موږ ساده جوړښت لرو عنوان نوشته کی هر کمپنۍ چې د هرې کمپنۍ بیلانس ازمایښت تاسو جوړول غواړئ د هغې کمپنۍ هغه تاریخ عنوان دلته نوشته کیږي. زه به خالص ولیکم چې بیلانس ازمایښتي ځکه زه عمومي یو بیلانس تاسو ته جوړوم یاد ولرئ دا څومره ژورنالونه موږ سي جوړوو یا لیجرونه دفتر کل سي موږ تاسو ته جوړوو یا د دوی مالی راپورونه چې دا ټول په مالي راپورونو کې دي ګټې تاوان ده که بیلانس شیټ ده که کیش فلو ده نور حسابونه دي دا ټول دوی په مالي راپورونو کې راځي. په عموم کې په دې ویډیوګانو کې تاسو عمومي مالی راپورونه وینئ یعنې ځانګړي نه دي درته چې د یو تصدۍ پورې مشخص کړو موږ کله چې تاسو هرې تصدۍ کې کار کوئ هرې کمپنۍ سره کار کوئ نو د هغې کمپنۍ نوم دلته بیا لیکئ او د هغې کمپنۍ نوم مشخص کوئ هغه کال هغه ورځ مو سره مشخص کوئ. موږ په عمومي کې تاسو ته دوی هغه لاره درښیي چې په کومه لاره باندې څنګه ده تاسو مخ ته بولی شئ. دلته شماره راځي یعنې د حسابونو هغه شمارې ستاسو څومره حسابونه دي یو دا دوه دي درې دي هر حساب شماره دلته راځي په څنګ کې توضیحات راځي توضیحات په حقیقت کې د حساباتو نومونه یعنی که موږ دلته ولیکو د حساباتو نومونه بیا هم صحیح ده او دلته چې راځي د ډیبیټ بیلانس راځي دلته کریډیټ بیلانس اوس هغه لیجر چې موږ جوړې کړې ولې دې هر یو ګورو چې دې بیلانسونه ډیبیټ و ډیبیټ که کریډیټ و کریډیټ هر یو حساب ځانګړي دور باندې دلته موږ څه کوو ثبتوو. په اول شماره کې که تاسو متوجه شئ نقده موږ سره ولا
نقده در اصر شماره یو نقده دی مگه سی دا بیلانس دیبیت دا یو شپیت زره و نحسه و شپاره سر تزیلی که ما نقده نقده یو شپیت زره نحسه و پنزوس یعنی که دی نقده بیلانس په ځانګړي حسابونو کې لیجرونو کې ډیبیټ وي دلته به هم ډیبیټ وي که کریډیټ وي دلته به هم کریډیټ وي یو تسلسل ته متوجه اوسې کې په پرپیچوال سیستم کې متناوب سیستم کې سی لیجر تابع د ژورنال او بیلانس ازمایښتي تابع بیا د لیجر دی او بیا د راپور د ګټې او تاوان او بیلانس شیټ دا بیا تابع د څه شي دی د بیلانس ازمایښتي دی یعنی د یو کړۍ په شکل باندې مخته روانه ده محاسبه دویم حساب ته که موږ وګورو دویم حساب زما سره دلته دی د زیرمو حساب ده سې د زیرمې حساب که ورته متوجه شئ دویم زیرمې دي یا ذخایر د زیرمو حساب ده حساب ده سی دا حساب هم که ورته وګورو پنځه ویشت زره بیلانس یې د څه شي ده ډیبیټ ده نو دلته به هم په ډیبیټ کې ثبتیږي پنځه ویشت زره ورپسې راځو نور حسابونو ته سی دا ډیبیټ دی که کریډیټ راځو د پانګې حساب ته د پانګې حساب ته که موږ وګورو پانګې حساب کریډیټ ده څومره اتیا زره بیلانس یې په ځانګړي حسابونو کې څه ده کریډیټ ده اتیا زره دلته هم اتیا زره کریډیټ کېږي بیا ورپسې راځو بل حساب ته چې د توکیو انتقال لګښتونه دي سره درې څلورم حساب د توکیو انتقال لګښتونه دي توکي انتقال لګښتونه دي سې توکي انتقال لګښتونه حساب سي ده هم ډیبیټ دی بیلانس یې دلته موږ هم ډیبیټ کوو د دې په څنګ کې موږ یو څو نور حسابونه لرو سې یو حساب په دې کې د پلورلو ګټه ده پنځم حساب د پلورلو ګټه ده ګټه ده سې دا حساب ته که متوجه شئ دا حساب بیلانس هم ډیبیټ دی نو موږ یې هم دلته ډیبیټ کوو په ځانګړي حساب کې دا ډیبیټ ده دلته موږ یې هم ډیبیټ کوو د لس زره په اندازه باندې بیا شپږم حساب ده موږ سې ده د پلورلو ګټه د اتلس زره وبخلې سره پلورلو ګټه سې ده اتلس زره په اندازه باندې دا سې ده کریډیټ ده بخښنې سره اتلس زره او په اووم حساب موږ لرو د پلورلو شویو توکو لګښتونه دي لګښتونه دي سیدا لس زره دي او لس زره ډیبیټ دي بیلانس یې ډیبیټ ده نو موږ یې دلته هم ډیبیټ کې ثبتوو دا هر حساب دې سره رفت لري زه درته واضح کړم سي هر ځانګړی حساب تاسو ته معلوم سي په اتم نمبر کې سیدا د باربري لګښتونه دي باربري لګښتونه د مشتری تر ځای د مشتری تر ځای پورې دي
سي باربري لغتونه مو ګوري دی بیلانس هم ډیبټ دی په ځانګړي حساب کې دلته هم ډیبټ کیږي درې سو پنده اندازه باندې اخیری حساب دی موږ د پلورلو لګښتونه دي ان هم حساب پلورلو لګښتونه دي لګښتونه دي پلورلو لګښتونه بیلانس دی دا هم ډیبټ دی درې سو پنځوس کمو ګورته زیر سو نو موږ ټول هغه حسابونه سی په ځانګړي حسابونو کې که ډیبیټ ول ډیبیټ هم کړل بیلانسونه یې دوی او که کریډیټ ول کریډیټ هم کړل دوی حسابونه اوس په د دغو ټولو حسابونو مجموعه که موږ راواخلو سره جمع یې کړو هر حساب پانګه اتیا زره یو ده د دې مجموعه د کریډیټ طرف کې وګورو اتیا زره یو ده او اتلس زره نور ده دا کې اته نوي زره که دغه ټول خپل منځو کې سره جمع کړو یو شپېته زره نهه سوه پنځوس له پنځه ویشت زره سره بیا څلور سوه بیا لس زره دا هم کېږي اته نوي زره دا حسابونه هم ځکه مخکې دلته ما سره ستا جمع کړي مې دي مکمل حسابونه دا هم چې دي کېږي اته نوي زره د بیلانس ازمایښتي ته که تاسو توجه وکړئ ټول هغه کړنې چې موږ تر دې وخته پورې سرته رسولې دي په واضح موږ ته ښیي سره چې ټولې کړنې په سمه طریقه سره سرته رسولې دي هغه که د ژورنال ته رسول د معاملاتو ول او که په څنګ کې د لیجر ته رسول ځانګړي حسابونو ته رسول ول او همدارنګه په ځانګړو حسابونو کې د هر حساب بیلانس پیدا کولو دوی ترمنځ دوی فرق پیدا کولو چې کوم طرف ډیبیټ یې زیات دی که کریډیټ دا ټولې موږ ته وښودل چې په سمه طریقه باندې موږ سرته رسولې دي او د موږ ټول مراحل درستی سره کومه اشتباه صورت نه دي نیولې د دې بیلانس ازمایښتي اساسي جوړول اساسي مقصد د دې تر سره چې موږ یو خو دا راته معلومیږي دقه درستی یعنې کرهوالی د موږ د معاملو او د موږ د حسابات د ثبتولو په ژورنال کې په لیجر کې او تر څنګه یې موږ کله چې موږ بیلانس ازمایشي جوړ کړو نو له بیلانس ازمایشي نه موږ بیا بل یو حساب جوړو چې په نوم دی راپور د ګټې او تاوان دې سره یاد ولرئ چې د ګټې او تاوان حساب ته موږ د بیلانس ازمایشي نه صرف دوه حسابونه وړو یو هغه حساب چې هغه ټول د لګښتونه وي بل هغه حساب چې هغه د ګټې وي د وړلو طریقه یې یا د معلومولو طریقه یې چې کوم د ګټې حسابونه دي کوم د لګښتونو حسابونه دي او په څنګ کې بیلانس شیټ ته کوم حسابونه ورځي ډېره واضح طریقه ده موږ هر حساب ځان ته نشانې کوو په هر باندې فرض مثال د ګټې حساب ته موږ کدل چې د پلورلو ګټه د ګټې حساب په ګاپ باندې لیکو ګاپ باندې نشانې کوو یا په انګریزي حرف آر باندې چې ریوینیو ورته وایي داسې موږ ځان لپاره په نښه کوو تر څو موږ ته اسانتیاوې راسي همدارنګه د پانګې حساب موږ هسې پانګه پی باندې په نښه کوو همدارنګه فرض مثال زیرمې چې دي دا هم د موږ په شتمنی ثروت کې راځي په شین باندې په نښه کوو او که د نور لګښتونو حساب چې دي لام باندې لګښتونه راځي یا په انګریزي حرف باندې انګریزي تور باندې ښیي نو په ای تورې باندې ښودل کېږي چې اکسپنس په معنا باندې راځي یعنې دې لپاره دغه پنځه دې کې موږ پنځه حسابونه لرو چې یو د ګټې حساب دی بل دی لګښتونو حساب دی بیلانس ازمایښتي کې په څنګ کې د پورونو حساب دی همدارنګه یې د شتمنۍ یا ثروت حساب دی او یو بل حساب یې چې ده هغه په شتمني سوله د پورونو حساب سو د پانګې بل د پانګې حساب دی سره
چې دغه پنځه حسابونه موږ په دې پنځو حسابونو کې دوه حسابونه د موږ په ګټې او تاوان حساب پورې اړیکه لري او نور درې حسابونه یې سیدی سی عبارت ته د پانګې د ثروت او په څنګ کې د پور حسابونه چې دا درې وړ حسابونه په بلانس شیټ پورې اړه لري. دې نه وروسته به موږ د ګټې او تاوان راپور جوړوو. دا وه تر دې دمه چې ما تاسو ته بلانس ازمایښتي جوړ کړ. خدای دې وکړي چې تاسو دې پام وړ ګرځېدلی وي او ترې استفاده وکړئ. ښې چارې مننه.